बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तेरी वीडियोस की मंग दा हेडर कड़ाव सजे पूरे दा दे हेडर दोनों मंग कड़ाव पदे के खदी तासु गौर वकई नो दा कलर लग सही नखकारी पदी वीडियो की आई थिंक पा खुदे दा बैकग्राउंड कलर चिदे दा लकोट शान मामूली शान ग्रेइश कलर दे नुका दा जा इंस्पेक्ट कम ठीक शो और दा नेविगेशन से दे पदी बानी जला पास रंग तास ते प्रॉपर्टी पता नहीं چې بوټسټریپ کې دا دغه پراپرټي د کم ځای نه دا راغلی دی اپلای شوی د پدې باندې نو انسپیکټ ته او په انسپیکټ کې ګورئ نو اوس ما چې په انسپیکټ کې خپل نیویګیشن باندې راوستو او دا مې هغه کو دلته کې دا بي جی لایټ سره د دې بیک ګراوند کلر دا اپلای شوی دی که دا فرض کړئ چې زه چینج کوم تاسو ته پته لګي بیک ګراوند کلر دا پراپرټي مطلب دا چې په دې اپلای شوی دا نو دغه دا بي جی لایټ کلاس په اپلای شوی دی او دا د بي جی لایټ کلاس په دې کې دلته کې اپلای شوی دی ٹھیک تا دا دی په کوډ کې هم آی دی بي جی لایټ کلاس اپلای شوی دی نو که زه دا کم پیج چې دی کم نه چې ما نیویګیشن کاپي کو په دې کې چې تاسو ښکته سکرول کوئ دلته کې کلر سکیمز پکې یو هیډینګ ورکړی دی او په دې کې ورکړی کم قسم لکه بي جی ډارک که ډارک هیډینګ اپلای کوئ پرایمري هیډینګ بي جی پرایمري یا کسټم کلر نو سټایل ټیګ ولیکئ سټایل اټریبیوټ او په هغې کې ورته هم لیکلی شي ټیک زه وایم چې دا بیک ګراوند کلر چې دی دا د وایټ شي ټیک ته د وایټ کوډ لپاره زه به دې کوډ ته راشم دا بي جي لایټ به لرې کړم او دلته کې به لیکم بي جي ډیش څنګه ما بي جي ډیش ولیکو نو دې پراپرټیز ته ګورئ دا ټول کلاسز یې راواخیستل ټیک ته دا څونه کلاسز چې دي که نه بي جي ټرانسپیرنټ بي جي سکسیس لکه فرض کړئ ته بي جي سکسیس ولیکم نو دا به یلو کلر ګرین کلر راکړي ټیک شو بي جي دې چې زه ډینجر ولیکم دا به ریډ کلر راکړي ټیک شو دا کلر کلاسونه دي دغه د بوټسټریپ دا د مختلف راغسي ترانسپیرنٹ وایټ زه بي جي وایټ کوم اوس په دې کې دا راخلی څنګه دا ما ایکسټنشن انسټال کړی دی یو ویډیو ما بل هم شیر کړی و ستاسو سره چې په هغې کې ما ټول دغه ایکسپلور کړی دي ټیک دا کویک ګایډ کم فولډر چې دی په دې کې دا دی my development environment دا ویډیو چې نو په دې کې ما د ویجوال سټوډیو کوډ دا ټول دغه لکه ایکسپلور کړی دي ایکسټنشنز کې ما دې ته دلته کې ایکسټنشن انسټال کړی وی بوټسټریپ یو دا ایکسټنشن ما انسټال کړی بوټسټریپ 4 and font awesome 4 pro snippets ټیک شو دا ایکسټنشن چې انسټال کړی او د دې پبلشر نیم دا دی اشوک کوی دغه یو مې انسټال کړی دی یو مې دا هم انسټال کړی دی ټیک شو خو زما به خیال دا کوم سنیپټ چې ښایي دا د دې ایکسټنشن نه راځي نو چې دا ایکسټنشن ورته تاسو هم دلته کې انسټال کړئ ټیک شو نو بیا به دغه پراپرټیز ښایي ټیک دا شو دغه بوټسټریپ دا ایکسټنشن نو بي جي وایټ چې ما ولیکو د دې بیک ګراوند به اوس وایټ شوی وایټ شو ټیک ده اوس پسې دغه بیک ګراوند یې وشو اوس پسې ځو او دا سیکشن ډیزاین کوو یو هیډینګ دی او بیا د هیډینګ نه لاندې یو سلایډر دی ټیک نو زه به داسې کار وکړم چې دا نیویګیشن هیډر دلته ختم شو ټیک ده په هیډر پسې به زه یو بل سیکشن واخلم او دې سیکشن نه به زه کلاس ورکړم ریسنټ پوسټس دغه کلاس به زه جوړ کړم RECENT posts ټیک شو دا کلاس ما دی ورکو او په کلوزینګ ټیک کیبورډ سره هم دغه زه ولیکم ریسنټ پوسټس کلاس ټیک او په دې کې به دننه زه اوس یو هیډینګ ورکم ټیک شو H2 به واخلم او په هغې کې به ولیکم چې ریسنټ پوسټس ټیک شو بای ډیفالټ هیډینګ چې دی دا یې داسې راواغستو ټیک اوس چې په دې هیډینګ زه چینج کوم نو که تاسو بوټسټریپ دغه ته راشئ او په دې کې یوټیلیټیز ته راشئ او ټایپوګرافي به پکې وي آپشن وي ټیکسټ دا ټیکسټ دغه چې پکې دی چې په دې ټیکسټ باندې تاسو کلیک کړئ نو ټیکسټ الاینمنټ دی ټیکسټ ریپینګ ورډز بریک ټیکسټ ټرانسفارم دا دی ټیکسټ فونټ سایز په دلته کې سی واشه
अब مونږ یو بل پراپرټي هم کتو هغه چې وو کلاسز h1 h2 هغه کلاسز که فرض که په دې باندې زوس هغه کلاس اپلای کوم کلاس h1 ټیک شو نو دې h1 به دغه کې کدا ز کلاس h2 کوم لګي وډو کې کدا ز کلاس h6 کوم دای خورو کې کو یو بل پراپرټي هم ویلو ډسپلی display 1 display 2 display 3 display 4 دا مختلف پراپرټیز دي ټیک شو نو که په دې کې تاسو په هر یو اپلای کوئ که فرض که ډسپلی باندې کوئ او که هیډینګ هغه په اپلای کوئ ټیک شو زه په هیډینګ اپلای کوم h1 به کوم ټیک شو او زه به په دې باندې بل پراپرټیز اپر ټیکسټ اپر کیس چې دغه پراپرټي به هم اپلای کوم ټیک شو دا به اپر کیس شي دا هم د بوټسټریپ پراپرټي دی ټیکسټ اپر کیس بل پراپرټي کې په زه اپلای کوم زم چې ټیکسټ سنټر د سنټر ته هم کو ټیک شو وس څه شو دا یو دی دا دلته کې بولډ دی او دی چې دی که نه دې دلته کې بولډ نه دی نو که په دې سره ډسپلی کلاس اپلای کوم نو کیدای شي هغه ښیي ډسپلی 4 به کوم چې 4 څنګه ډسپلی 4 هم سیوا ده ډسپلی 5 ډسپلی 6 ټیک زه داسې ټیک ده ډسپلی کلاس په اپلای کو ټیک شو اوس دې ته بره چې دی که نه دلته کې په دې کې سپیس دی مارجن دی نو که دا مارجن زه دې سیکشن ته ایډ کم ښه سیکشن ته نو مارجن پراپرټیز مونږ ویلي که زه ام ولیکم نو دی m0 مطلب ټولو سایډونو ته 0 مارجن m1 ټول سایډس ته 1 ټاپ باټم لیفټ رایټ صرف m چې کم دی که نه دا ټول سایډس ته بیا m آټو د ټولو سایډونو نه ورته مارجن آټو بیا په mlg 0 مطلب په لارج سکرین باندې به دې ته 0 مارجن 1 2 3 بیا په میډیم سکرین باندې دا به ورته په میډیم سکرین او د هغې نه سیوا sm مطلب په سپارج سکرین باندې ورته او د هغې نه کم سیوا چې دی په هغې باندې دغه مارجن او په ایکسټرا لارج سکرین دا مختلف مارجن پراپرټیز دي نو دا مختلف پراپرټیز دي زه پکې مارجن ټاپ اپلای کوم ام ټي چې زه ولیکم نو دا به شي د ټاپ سایډ نه ام دا مختلف پراپرټیز دي لیفټ رایټ ټیک شو باټم نو زه ورته د ټاپ نه اپلای کوم زم چې د ټاپ باټم دواړو سایډ ته اپلای کوم زه چې صرف فرض که ټاپ زه ولیکم زم چې ټاپ نه دې ته MT5 شي ټیک شو نو دی به خپل کالکولیشن وکړي او د هغې مطابق باندې دې ته به یو مارجن دی اپلای کړی که زه اوس دا وګورم دا سیکشن دی MT5 نو دې ته 3 REM مارجن اپلای کړو ټیک شو او که زه دلته کې وګورم مارجن ټاپ نو 48 پکسلز مارجن یې دې ته اپلای کړو صحیح ټیک شو دا شو مارجن ټاپ زم چې ټاپ او باټم دواړو سایډ ته نو مطلب دا څه شو چې ټاپ او باټم دواړو سایډ ته نو په وای ایکسس باندې زه دې ته مارجن اپلای کوم چې لیفټ رایټ ته په جمع اپلای کړه نو ایکس ایکسس یې MT5 ما ورکړو نو مارجن ټاپ یې دې ته 3 REM اپلای کړو ټاپ باټم دپاره چې دی هغه دی MY مطلب په وای ایکسس کې په وای ایکسس کې دې ته 5 اپلای کړه نو اوس که زه وګورم MY نو ټاپ ته هم 5 اپلای کو 3 REM نو باټم ته هم 3 REM مارجن اپلای کو ټیک شو د دې سیکشن او که زه داسې کار وکړم چې اوس په دې باندې MX ولیکم نو په X او Y اکسس کې به دې ته اپلای کړي نو سوري MX چې ولیکم نو مطلب لیفټ او رایټ کې به دې ته اپلای کړي دا دی MX دا شو MY مارجن ټاپ مارجن باټم MX مطلب مارجن لیفټ او مارجن رایټ خو ډیر کم دی نو نه ښکاري که دا زه فرض که دا 4 کم اوس به صحیح ښکاري نه دې سایډس ته هم مارجن ورله اپلای کړو نو سایډس ته زما نه دی پکار مارجن صرف ټاپ او باټم ته مې وله مارجن پکار دی اپلای مې کو او بل دا به زه به کانټینر کلاس کې هم والم چې کانټینر کلاس کې واخلم کانټینر کې په دې بیکګراوند باندې څه شته په بیکګراوند یې څه نشته ټیک ته دې سیکشن ته ما کانټینر کلاس اپلای کړو ټیک شو او هیډینګ پکې هم راغی هیډینګ پکې راغی ټیک شو
سوري دا نه دی دا یو دی اوس که خیال وکړئ دلته کې د بوټسټریپ څه کلاسز دي بوټسټریپ کلاسز دا دي لکه که زه دې ته چې ټیکسټ پرایمري ټیک شوه نو د دې کلر به بلو شي که زه دې ته ټیکسټ ډینجر نو دې کلر به ریډ شي که زه دې ته چې ټیکسټ الرټ نو دې کلر به ټیکسټ سیکنډري د الرټ کلاس رانه دغه شو نو سیکنډري کلر شو ټیک شو زه دې سیم کولی شم فرض که ټیکسټ پرایمري دا چې کم دی که نه ټیکسټ پرایمري کلر زه د بوټسټریپ پراپرټیز اوور رایټ کولی شم زه خپل سی اس اس فایل دلته کولاو کړم ټیک شوه او په دې کې د بوټسټریپ کوم پرایمري کلر چې دی هغه زه اوور رایټ کولی شم لکه زه دلته کې ولیکم چې فرض کا ټیکسټ پرایمري هغه کلاس مې ټارګټ کو او د دې کلر زه کوم چې زما د سایټ پرایمري کلر چې دی دا براون دی نو که زه اوس په کوم ځای کې ټیکسټ پرایمري بیا یوز کوم هغه به کلر چې دی دا به براون کوي خو اوس هم دی براون نه کو ولې که زه دا انسپیکټ کړم او دلته کې وګورم نو په دې سره دلته کې دا دغه دی چې امپارټنټ ټیک شوه د دې سره دلته کې امپارټنټ دی نو دې سره به هم زه امپارټنټ ولګوم ټیک شوه نو اوس دا دغه شو دغه شان موږ د بوټسټریپ هغه پراپرټیز هم اوور رایټ کولی شو که فرض که موږ اوور رایټ کول دا نه غواړو نو موږ دې له بیا خپل پراپرټیز هم جوړولی شو نو خپل که زه فرض که دې له جوړ کړم که نه زه به دلته کې والمه د ټولو اول کلرز ټیک شوه د ټولو اول څونه کلرز چې دي هغه به زه دلته کې والم زه به ویم چې فرض که ټیکسټ زه به دې ته ولیکم زه ټي پی آر مطلب دا چې ټیکسټ پرایمري دا اوس زما خپل ټي پی آر کلاس چې ما جوړ کړو دا ما خپل جوړ کړو ټیکسټ پرایمري او که زه یې داسې کوم صحیح به یې زه ټیکسټ پی آر نو پرایمري او د دې کلر به زه واخلم کلر به زه د دې سایټ ورکوم نو که دا زه انسپیکټ کړم ټیک شوه او د دې H2 کلر زه دلته کې وګورم په دې دا کلر اپلای شوی دی دا کلر به زه دې ځای نه کاپي کړم او دې به زه دلته کې ورکړم نو زما کوم پرایمري کلر چې شو ټي پی آر چې دا کلاس اوس کوم ځای کې اپلای کوم هغه به دا ښیي سوري ټي پی آر ټي ای ایکس ټي ټیکسټ پی آر دا کلاس ما دلته اپلای کو دا کلر چې دی هم شو پرایمري ټیک اوس که دا کلر زه ګلوبلی چینج کول غواړم لکه څونه ای کلرز چې دي د دې کلر زه چینج کول غواړم نو هم مخکې دغه کې چې موږ څنګه چینج کړو هغه شانتې چینج کولی شم نو راشي چې د ای دا کلر سره د دې ټول ای کلر هم چینج کړو دا به زه کلرز نه زه به داسې کار وکړم چې ګلوبل به دلته کې یو کلاس واخلم ټیک او دا کوم چینجز چې دي دا به ګلوبلي مطلب څونه ای ټیک چې دي د هغې ټولو کلر چې دی هغه دې دا شي ټیک ده نو دې سره هم دا چینج نه شو که دا زه انسپیکټ کوم وګورم نو په دې باندې بوټسټریپ خپل څه کلر اپلای کړی بوټسټریپ یې دا کلر اپلای کړی چې په نیویګیشن بار کې چې کوم کلر دی ټیک شو اکټیو د هغې به دا کلر وي ټیک نو که زه د بوټسټریپ هغه کلر ور رایټ کول غواړم دا امپارټنټ نو اوس هغه بوټسټریپ کلر چې دی هغه اوور رایټ شو ټیک شو نو اوس څونه ای ټیک چې دی د هغې کلر دغه شو ټیک ریسنټ پوسټ هیډینګ راغی اوس دا کوډ به زه پوش کړم هغې دپاره به زه اول ولیکم چې ګیټ ایډ ګیټ کمیټ ماینس ام او زه به ویم چې ریسنټ پوسټ هیډینګ ایډیټ ټیک شوه او ګیټ پوش دغه درې لاینز چې ما ولیکل اوس دلته کې دې زما نه یوزر نیم او دغه یې وغوښتو ټیک شوه چې ته خپل یوزر نیم او دغه ورکړه نو زه به ورله دا ورکړم او دا به ورله هم ورکړم ټیک دی چې دی دې ته دا پوش شو یو پرابلم هم ستاسو کوډ کې فرض که څه مسله یې که نه پرابلم یې ایرر پکې هغه تاسو په دې پرابلم سیکشن کې ښایي اوس دې ما ته دا ایرر ښایي او دا ایرر دی ریسنټ پوسټ
ما د خی CSS class selector recent post not found که زه په دې کلیک کم نو کلاس ما دلته کې ورکړی دی خو په CSS کې دا کلاس نشته نو فرض که زه CSS کې دغه کلاس ایډ کم که نه recent posts ټیک شوه نو هغه پرابلم چې دی او په دې کې فرض که زه وایم چې دې له ورکړم چې color inherit ټیک شوه هغه پرابلم چې دی هغه به وس لرې شي لرې نه شو صحیح شو دی چې اوس یو پیره لوډ شي که نه دا پرابلم څه دی دا بیا د دې نه لرې شي خو دا خو اوس وړوکی پرابلم دا څه دونه مسله نه کوي ځکه دا کلاس کیدی شي نو ورته ما ځکه ایډ کوم یا دې ته زه دا آی ډي هم ایډ کولی شم یعنې که فرض که په دې کې زه بیا نور څه سټایلز اپلای کوم د هغې دپاره ټیک نو دا وشو اوس ورپسې په نیکسټ ویډیو کې بیا سلایډر ایډ کوم